یقن بیان و صراط المستقیم و بیان و کتاب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام وفیہ بیان الاصل هو القرآن المجید. پدے کے دا اصل کتاب تذکرہ کے گی جاگا قرآن مجید دے. وہذا دا قرآن جد کتاب عظیم و شان کتاب دے. انزلناہ دے لرا نازل کرے دے مبارکن دا برکت نڈکتے خیر کثیر والے دی روح المانی مانا کئی مبارک کثیر الخیر دینن و دنیا دڑر خیر والے دے دین پہ اعتبار سرا دا دنیا پہ اعتبار سرا. فتبعو ہو تابیداریو کے ددی کتاب ددی قرآن بالعمل بما فی پا عمل کول سر پا احکامات باندھ چپدی کی. وتقو اوزان اساتے دا کفرنا لعلکم ترحمون دا پارا دی چپتا سبان دی رحم اکلشی. ان تقولو باس دلتا و فکر کے ہاں دا ان تقولو تعلق دا جاسر دی اول بدا پیجنے انزلنا ہو سرد دا عظیم شان کتاب انزلنا ہو منگ نازل اللہ پاک علت او سبب ذکر کے ولی نازل کرو لی اللہ تقول دا دید پارا چتا سو انوے اے اہل مکہ وقت العذاب پا وقت عذاب کی چہ انما انزل الکتاب یقیناً نازل کلشیو کتاب اللہ توائے پتہ نے پتوڑا لبان دی یہود او نسوارا من قبلنا زمون نہ اڑان دی پاغی باندی اللہ پاک کتابوں نازل کری دی نکو قرآن میں نو نازل کرے او بیاد بھی کفر کرے او ما والا عذاب پر کونو دی بویچی و ان کننا ان دراستہم و ان نا کننا او یقین الامنگا مخفف من دن مستقل دی ان دراستہم مانا روح المانی کی عن قراءتہم وَإِنَّا كُنَّا أُوْمُنْغَ عَنْ دِرَاسَتِهِمْ دَ درس دَ دوینہ دَ قِرَاعَت دَ دوینہ دی بچی سلسطل لغافلین من خدا غینا نا خبر دی اہلی کتاب بچی سلسطل وَإِنَّا كُنَّا يَقِنًا أُوْمُنْغَ عَنْ دِرَاسَتِهِمْ عَنْ قِرَاعَتِهِمْ دَ درس دَ دوینہ لغافلین من خدا غافلو ولی اغس سوریانی جب دو عبرانی جب مونگ دو سوریانی دو عبرانی جب نواقف نیو روح المانی وی لغافلین مطلب دا دی لا ندری ما ہیا ان تا خوبتا نہیں لگی چی دا دوی سا احکامات بیانی نا اللہ پاک فرمائی چی قرآن میں دے دا پارا نازل کچی دا بانا دی ختمش او تقولو او لی اللہ تقولو یا چی تاسو انوائے لو انا انزلانین الكتاب ویو لو کچاری انا مونگا انزلا لینا نازل گرشی پا مونگ باندی الکتاب و کتاب لکننا اہدا منہم نمونگ بوکنا اہدا خلار مندون کی منہم دا یہود و دا نسواراونا الالحق حق تا مونگ دا دیر تیز ذہن والی مونگ با دیر پنی غلار باندی روان خوکو مونگ تا کتاب را غلی بے نا اللہ پاک فرمائی فقد جاکم بینتم من ربکم پس پتاقی سر را غلی دیتا ستا بینتن واضح دلیل لاغلے دے حجتن واضحتن تعرفونہا بینتن معنی بیزاوی سے پکڑے دا حجتن واضحتن حجت واضح دے او دا سے حجت تے چی تعرفونہ تا سے پیچنے میر ربکم لجانی تا سو پہ پوئے گئے میر ربکم لجانی بدرب دستا سنا راغلے دے وہدن ہدایت دے ورحمتن او رحمت دے ہاں یا لکھا چی دسی کافی شافی کتاب اللہ نازل کرو او بیام یو انسانی نمین او عمل پی نکی ظالم دے کو ندے فمن از لمون سوک بلوی ظالم ممن کذب دا آغا چانا چاگا تکذیب کی پایتونو دا اللہ پاک وصدف عنہ اعرض عنہ روح المانی وی اعراض کی دا غین دا آیات اللہ او اعراض پا کم اعتبار سر دے غیر مفکر فیہا فکر نکی پا آیتنو دا اللہ پاک سنزل لذین یسدفون عن آیاتنا زرد چمنگو بدل ورکو آخل کتا یسدفون یعرزون چیغ اعراض کی عن آیاتنا زمدائیتنو نا سوء العذاب ناکار عذاب ولورکو بما کانو یسدفون پا سبب دا دوی یسد کانو چی دویو یسدفون یعرزون چی دیو اعراض کو حل ینظرون الا ان تاتیهم الملائکتو دا کردان رہ دا سی معلومی گی چی دا قرآن منولو تا تیار نوی
هل ينظرون گویا کی دوی انتظار نہ کی دا گویا کی ما وسر دزان نو لگ هل ينظرون گویا کی دوی انتظار نہ کی الا ان تاتيهم الملائکۃ مگر ددی چراشی دوی تا الملائکۃ پرشتے دسد پار راشی لکے لقبض ارواحهم ددی انتظار کی چ بس پرشتے راش روحون تیوال یا راش پرشتے لاجل اهلاکهم دوج د هلاک کولو د دوی یا دوی انتظار نه کی مگر د دې خبرې چراشی فرشتي قبولن مخامخ راشی د پاره د شهادت د نبوت د دې په انتظار وي او یاتی ربک یا راشی رب دستا بیزاوی سے وی امر ربک بالعذاب او یاتی ربک او یاتی امر ربک بالعذاب یا راشی امر در رب دستا بالعذاب په عذاب سر د دې انتظار کوي الب ایمان روڑی او یاتی یا راشی بعض آیات ربک بعض نشانات در رب دستا الدالت علی الساعت چاہ دلالت پا قیامت باندھ کی دد قباض نخ پہ انتظار باندھ دی یوم یاتی بعض آیات ربک اللہ پاک دد بعض نخ تذکرہ کی اغورز یاتی چرش بعض آیات ربک بعض نخ در رب دستا چاہ سش دی طلوع الشمس من المغرب راحت الدنور دی من المغرب دنور غرز دنور خاتنا دنور غرز نر پری وطنا طلوع د شمس شی من المغرب د مغرب نا دنور پری وط دا اڑخنا دا آغ اڑخنا اللہ پاک روخی چ ادریس کاند ہلوی سے وی دا بعض آیات ربک سشی دی وی پا اجماع دا مفسرین سرا دا طلوع الشمس من المغرب دی پا اجماع دا مفسرین سرا دا سشی دی لگا طلوع الشمس من المغرب یوم یاتی کل چی راشی بعض آیات ربکا بعض نخی در رب دستا دا زی لگن دیو لگوی خواہ بعض خور تو متوجہ کینا چی پیش پی لا ینفع نفسا ایمانوها بیا با فیدور نبور کئی نفسا اسیو نفستا اسیو انسان تا ایمانوها ایمان دا دی نفس لم تکن آمنت من قبلو دا لم تکن دی دا دی نفسا دا پار صفت دا سی نفس تب ایمان فیدن ورکی لم تکن چنو دغا نفس آمنت چی ایمان روڑے وی من قبلو مخد دینا مخد سنا من قبلو اتیان باز الآیات مخد را تک ددی بازو نخو دغا نخا چلا ترسو پوری سرگن شوی نوا نو دی ایمان نروڑو دا نخا چلا سرگن شوا اللہ تبی پسجدہ کی پریوتو تو بھی او کاغلی ایمان روڑ اللہ اس ایمان تال فیدہ ندر کے او کسبت پی ایمان یا خیر او کسبت عطفتے پا آمنت باندے یا دا نفس دا سی نفس لم تکن نو دا نفس کسبت چدکڑی پی ایمان ہا پا ایمان خپل کی خیرن خیر لرا تردق وقت پوری دا ایمان خاوندو خیونی کمل ندکڑے او چکل دا نخراخ کارشوا دے نفس بیا اولا گی دا تبلیغ تم ان خطو یا جہاد تم ان خطو عرص تو ان خطو اللہ وی کو زان دوکی خونے کمل دے نقبلو میا تردگا وقت پوری تاسو کل چتا نیکمل لکو اس پہ بیشو کنا یعنی تردگا وقت پوری کچا ایمان نی روڑے دگا نخراخ کارشوا داغی نفس روڑی ایمان ایمان اللہ دا چاہ نقبلی تر دغه وخت پوری اس نیک عمل نه کړي د دې نخې د سرګندینو سرګن کېدو نه پس نیک عمل ته ان خطن نیک عمل الله پاک نه قبلې پته لګي دا کو د دې نمخ کې نیک اعمال کړي دي او دا نه خرا سرګن شو او دا غي نه پس بیا نیک اعمال کین او اب غل قبلې کم نه قبلې الله پاک چې تر سو پوری دا نه خ نه وخت کار شوي د نیک عمل نه کړي او د دې نه پس سو شروع نیک عمل دقا نیک عمل با اللہ پاک نقبلی علی کذاب سمر وقتی چی انسان پا کی ایمان روڑی نیک عمل کی چی نیک عمل بیم نقبلی کی ایمان بیم نقبلی کی وزوی اخو متصلا قیامت برازی کنا وی نکنا تخطائی کنا وی دا دین پس چی اللہ پاک دانا خراسر گن کی
ددی دنیا چدا کم اسمان دی ندا نور و بالکل چکم دی ددی دی منزل اللہ پاک رو رسی د مغرب نے بے روخی جی اور ددی دنیا سے لبر رو رسی ددی دنیا چکم منزل بیا با اللہ پاک ورتا حکم کی جد خپل زین روخی جی عبداللہ ابن عمر سے وہی 120 سال ببیام دنیا ولاڈ سونا لکھا 120 سال امام قرطبی وہی قال عبداللہ ابن عمر عبداللہ ابن عمر سے فرمائی یبقى الناس بعد طلوع الشمس من مغربها باقی بوی خلق پس د طلوع دنور من مغربها چی طلوع اوشی د مغربنا 120 سنة 120 سنة 120 سال ببیام دنیا ولاڈ مخیو خبر تا فکر کوئے تفسیری مظہری وی یو کست د دې نخ نه پس پیدا شو دا نخ را سرگن شو او د دې نه پس پیدا شو نمبر ایک یا تر دغه وخت پورې دې نه بالغ د دې وخت نه پس دې سو شو دا چې کوم دې بالغ شو نو فظاهر انه یقبل ایمانه نو د داسې ماشوم ایمانم قبلی اور د داسې کسب الله پاک سم قبلی الک نیک اعمال به هم قبلی پدی خبر باندې پیش وی البتہ یو انسان دی او د دې نه پس هغه گناہ کوي د دې نه نه پس نو دغه گناہ ور پس لیکل کیږي او کنا نو چې څنګه نیک اعمال به الله قبلی د ایمان د دې نه نه مخ کې ا نیک عمل به کو هغه او د دې نه پس نیک عمل کوي ا الله به قبلی د دې نه مخ کې گناہ کولا اب لکھ لکھے دانو جد دین پسم گناہ کئی آن اب ہم لکھ لکھی ہم سلبان پیش ہوئی دا حد بندی صرف پدے کے دیا چتر دغ وقت پوری ایمان نو روڑی او اس ایمان روڑی دا با اللہ نہ قبلی تر دغ وقت پوری نیک عمل نہ دیکھڑے او اس سکے نیک عمل کئی نو بس دا با اللہ پاک آن نہ قبلی دا حد بندی صرف پدے کے دیا قل تورتو اے نبی علیہ السلام فانتظر قل انتظرو انا منتظرون خجی رازے تو ورتوے انتظرو تاسو انتظار کوے ہاں دسیجی انتظار کوے اتیان احد سلاست بیزاوی سے بلکلی دی اتیان احد سلاست دراتلو دی درین وارو نخو کی دیو نخو ملائک راشد دی انتظار کوے دا اللہ عذاب راشد دی انتظار کوے یا دا قنخ راشد دی انتظار کوے انا منتظرون منگم انتظار کون کیو لہو دے دری وانو کے دیو دا پارا وحین ازن لنا الفوز پدق وقت کے بزمون دا پارا کامیابی وی وعلیکم الویل او پتاسبان دے بحلاکت دا دمکی دا ہاں چتاسم انتظار کے منگم انتظار کون کیو یعنی سمشے ان الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا لست منهم في شيء دین حقنا د اعراض ذکر الله پاک کو اس الله پاک ترغیب ور کې نه غلارت ان الذين فرقوا دينهم یقینا اخلق فرقوا چې غو ټکڑے ټکڑے کړي دي دین خپل دین دین الله وسرو لیک معالم تنزل لیکلي دي چې ټکڑے ټکڑے کړي دي دین خپل اے دین الله وهو واحد دین د الله پاک ټکڑے ټکڑے کړي دي حالانکه اخو یو دي ادیانا مختلفتا دین د الله پاک ټکڑے ټکڑے کړي دي ادیان مختلفه ته جوړ کړي دي فتحود قوم وتنصر قوم څوک يهوديان ګرځېدلي دي او څوک کوم دي عیسایان ګرځېدلي دي وکانو تمانو لکه وسوارو او دوی ګرځېدلي دي شیعان فرقا مختلفتا ڈالے مختلف گرزی دلی دی نو اے پیغمبر لست منهم فی شئنا نیت ددوینا فی شئن پہ اس تعلق لرو لکی معالم تنزیل مانا کئی وی لست منهم فی شئن تنی ددوینا پہ اس چیز کے دیسے مطلب دے انت منهم بریئن وهم منک برعا انت منهم بریئن تددنا تاسو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام تو ددوین بری ویدار علیحدہ وهم من کبرا دیستان ویدار دی دو معنی را نقل کرده مفسرین
بیزاوی سے وہی لست من السوال عنہم، لست تنے من السوال عنہم، دا سوال نہ عنہم ددی متعلق استانبا ددی پبارہ کی تپوس نے کی، لست منہم پی شے تنے ددوی نفی شین پہ سز کے عن تفرقہم، تپد تفرق کے نے داخل جدا دا اللہ دین یو زیکڑے ٹکڑے ٹکڑے کڑے دینے دے، لست منہم تنے ددوین فی شئن من عقابہم، دا عقاب ددوین پا اس چیز کی نہیں چکم عقاب او عذاب پا دیوان دینا زلی گی نتا باندے باندے نازلی گی، انما امر یقیناً فیصل ددوی پس کیا لکایا فی الجزاء والمکافات، پا جزا کی پا بدلور کو لکی الاللہ تو لکی مفوض الاللہ سپارے لشبید اللہ پاک تسمہ نبیہم تق اللہ بخبر ورکی دوی تپا کارون چی دوی کئی فیصلے اللہ تا مفوض دا اللہ بسزا ورکی اللہ بجزا ورکی، نو دا سزا او دا جزا سا قانون دے اللہ بیان دا قانون کی، من جا بالحسنتی فلہو عشر امثالہا، اگا انسان جا چروڑل روڑل بالحسنتی پنیکے باندی راتگو کو یوم القیامت بحسنت واحدت، سابونی سے ہوئی چھ پورز دا قیامت ازان سر نیکی روڑا، ہاں فعلا اللہ پاک ندے ذکر کرے من فعلا بالحسنت چاچی نیکی اکڑایا، بلکہ اللہ پاک سے ویلی دیا لکا جا جا چھ دی دینے کے سر قیامت تراشی دانی کی دن بربادشی وینیوی، نمن جا بالحسنت چاچی روڑ لنے کی راتا کیو کنے کے سر مادہ سر یوٹکے ورسرو لگو یوم القیامت پورز دا قیامت بحسنت واحد، فلہو نوی بدد دا پار عشر امثالها لس چند دا دینے کے عشر حسنات امثالها، لس نے کے امثالها فمثل دا دیوینے کے، ومن جا بسیعت چاچ راتا کو بسیعت پا گناہ باندے فلا اجزانو دلب بدلن ورکو لکی اللہ مثلہا مگر پا مثل ددق سیئی، وہم لا یظلمون بدی بظلم نکولی کی کسی معنی دا لا ینقصون من جزائہم شیئنا، لا ینقصون نبکا مولی کی من جزائہم دبدلے ددین شیئن اس بدلہ بنکمی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یودری اعلانات ورطاو کیا، نمبر ایک اعلان ورطاو کیا تو ورتو اے نبی علیہ الصلات والسلام اننی ہدانی ربی، اننی زچیم نو ہدانی ہدایت کڑی دے مات ربی رب زمان الہ صراط مستقیم، پترب دنی غلاری دی صراط مستقیم تو لکے منصوب محلن، محلن دا منصوب دا دا ہدانی دا پار مفول بیہی دا، خو الہ راغلی دا الہ دا وجن پہ زیر راغلی دا جر پہ راغلی دا دقا چی تلی رکی نو دا حدانی دا پارسش دی دویم مفول دی نو منصوب دی محلن دا دی وجہ نو دینن تینا بدل واقع شوی دی او دینن منصوب دی بیا با دی ذہن کی اشکال لاتلا چی مبدل من ہو مجرور او دا خو منصوب دی بدل، تو ورتو اننی حدانی زجی منو حدانی ہدایت کردی ما ترب بی رب زمان پا ترب دنی غلاری اغنی غلار سد دینن قیمن دین دینی غا دا نیغ دین سشد ملت ابراہیم، ملت دے ابراہیم علیہ السلام دے حنیفاً اغا ابراہیم علیہ السلام چکلک و پتوحید باندے وما کانا اغنو من المشرکین دا مشرکارونا، یو اعلان ورتدو دویم اعلان ورتدو تورتوے ان صلاتی و نسکی و محیاج و ماتی للہ رب العالمین، ان صلاتی یقنن منزما و نسکی او قربانی زمان و محیایا و مماتی حیاتی و وفاتی جن زمان و مر زمان حیاتی و وفاتی دامانا معالم التنزیل لا نقل کرده، ان صلاتی بدنی عبادت زمان و نسکی مالی عبادت زمان دامانا بعد مفسرین را نقل کرده، روح المانی وی دنو سکین مراد سشیدی المراد بھی الزبیحا للحج والعمرہ، مراد تینا زبیحا دا چی حج او عمری دا پاروی،
یا بھی ونسکی نمراد الازحیہ قربانی رہا نمن زما ونسکی و ازحیتی زما ازحیہ یا ذبحی زما ذبحا و محیایا جن زما و مماتی او مرگ زما للہ خاص دا اللہ دا پار دی رب العالمین چ رب العالمین دی پالوں کے دا ٹول دنیا پالوں کے دا ٹولی دنیا دے لا شریک لہو شریک نشتہ دے دق اللہ دا پار پی ذالک پدی بدنی عبادت کی پمالی عبادت کی دا بصرف دیو اللہ دا پار کی اختیارون اختیاری کارونا دام دا اللہ پہ اختیار کی دی غیر اختیاری دا اللہ پاک پواک کی دی لا شریک لہو و بذالک پدی توحید باندھ و بذالک ہاں پدی توحید باندھ عمر تو مات امر کل شوی دے و انا اول المسلمین اوز جیما نہ اول المسلمین دا اول دا مسلمانان انہیں میا من ہاذہ الامت بغوی سے وئی پدی امت کے دا اول مسلمانان انہیں دا اعتراض سکنش کولے چھ پر رسول اللہ مبارک باندھ ہو نور دا دنیا انبیاء مقدم دی اغوی مخ کے نہ مسلمانان دی مؤمنان دی سنگ پیغمبر فرمائی و انا اول المسلمین چزد اول مسلمانان انہیں نماز ارتو ہوئی چدا اولیت پہ نسبت سرا امت پلتا دے دا اولیت پہ نسبت سرا امت پلتا دے و انا اول المسلمین من ہاذہ الامہ پدی امت کے زو دا اول مسلمانان انہیں مات اللہ دا امر کرے دے چدا اول تابدار نش قل تو ورتو اے نبی علیہ الصلوۃ والسلام درم اعلان پہ کئی اغیر اللہ ابغی ربا ایا سوا در رب ذل جلال نہ کو رستا سو فکر وی کنا غیرو اکثر لا اللہ پاک پخپل زان را مقدم کئی داول را مقدم کئی دا ددی وجن چما در تویری دی چکم جے کی انکار مقصودی او پکم سز با نے انکار مقصودی نہ اغا اللہ پاک دا حمزے سے رس ذکر کئی متصل ذکر کئی نو پغیر اللہ بانے انکار مقصود آیا سوا دا اللہ پاک نہ اب غیز و تلاش کو مرب ان رب لرا وہو رب کل شے حال دا دے چدق اللہ پاک رب کل شے رب دا ہر چیز دی پالوں کے دا ہر چیز دی ولا تکسب کل نفس الا علیہا ولا تکسب نکی عمل نکی کل نفس حصہ نفس الا علیہا مگر دق نہ دق کار چدے دق عمل چد گناہ عمل وین دا بوجھ وی پد باندے الا علیہا و بالہا پد باندے بوی و بال داغے او ولا تزر وازرۃ وزر اخرى روح المانی وئی دا دا ولا تکسبو دا پارا تاکید دی تاکید دا دی معنی تلقو نے پکرو کہ ولا تزر نشی پورتا کولی یا نبا بارے نبا پورتا کئی وازرتن یو بارون کی سب ن بارے سب ن پورتا کئی وزر نفس اخرى بوج دبل نفس ہر انسان بخپل پیٹو چتکڑی پورز دا قیامت دا دی سو مطلب دی چھ بل قصبہ یو قصبہ دا بل قصب پیٹی نو چتئی مطلب ادا دی لا یو آخذ و احدن بزم بغیری ہی لا یو آخذ و احدن بزم بغیری ہی دا بل پا گناہ باندے با اللہ پاک بل مسلمان نرانی سی ہر قصبہ پا خپل گناہ باندے رانی سی پدے باندے اشکال اشکال دا دی چھ بل سڑے گمراہ کو نہ داغے و بال پہ گمراہ کو ان کی دے کو نہ دے یو سڑے رو لگے او بل سک گمراہ کو چچا گمراہ کر دی نہ پہ گمراہ کو ان کی باندھے بداغی سی و بال پہ سو کی چ گمراہ کر دے پاگا باندھے با خپل پیٹی میں او چچا گمراہ کر دے نہ پد باندھے با خپل پیٹی میں او ددی بل مسلمان د گمراہ کول سبب پیٹی پہ نہ داغ دا د بل د گمراہ کول پیٹ پہ راغے قرآن ہے د بل د گناہ پیٹ پہ راغے کر حالانکہ اللہ پاک فرمائی ولا تزر وازرۃ وزر اخرى چ د بل پیٹ بتنو چ دے نہ جواب دا دے چیو کسرو لگی او بل گمراہ کی نہ چ بل گمراہ کا دا د خپل فیل دے او کنے دے نہ دا پد با نے د خپل پیل پیٹ راغلے دے دا د بل د عمل پیٹ نے دے ہاں دے دایو کسرو لگے کنا او بل سکو نہ دا د خپل فیل دیو کنا نہ دا پیٹ دا د خپل عمل دے دبل دا عمل سن دے دا چکم دے پیٹ نے دے پا مسئلہ باندھ پیش
او پد آیت کی چکم خبر ذکر دا نو پایت کی دا دی چی دبل پا بد عمل با اللہ پاک تا نو گنانگارے بل بد عمل کئی نو پاگی بانے با اللہ پاک تا نرانی سی وہو اللذی جعلکم خلائف فی الارض اور اسے دے پکنا ثم الی ربکم مرجعکم ثم الی ربکم او بیا رب دستاسو تا مرجعکم واپسی دستاسو دا فینبیکم دق اللہ پاک با خبر در کی تاسو تا بما کنتم به تختلفون پا آغا سبان نے جتا سپاغی کی اختلاف کردے دی پا کم دین کم اختلاف کردے دی اللہ بخبر در کی وہو اللذی جعلکم خلائف الارض اللہ وی تاسو والی ما نمانے زما انعامات یاد کے کنا اللہ اغزات تی جعلکم جگر زولی تاسو خلائف الارض خلیفگان پزمک کی خلائف فی الارض خلیفگان اگر زولی پزمک کی جانشین دا مخکنو اگر زولی پزمک کی جانشین نچا د مخکینو پزمکه کې خپل نائبان ګرځولې پزمکه کې چې کوم امانت کولش خلائف معالم تنزیل مطلب دا دی چې اے اهلک اهل القرون الماضیه قرون ماضیه الله پاک هلاکل و اورثکم الارض زمکه په میراث کې تاسو لدر کړی یا امت محمد صلی الله علیه وسلم اے در رسول الله مبارک امت خلیفہ چاہتے ہوئی لکھی گی کل من جاء بعد من مضا کل من جاء ار اغ انسان چا غرش بعد من مضا پس دا اغی کس نمضوا چا کم کس تیر شو ختم شو فہو خلیفہ تن دیتا خلیفہ بھی لکھی کل من جاء ار اغ انسان جاء چا غرش بعد من پس دا اغی کس نمضوا چا اغ کس شو تیر شو ختم شو ورفع بعضكم فوق بعض درجات ورفع ودق الله پاک ورته کړی دی بعضی د ستاسو لره فوق بعضین د پاسه د بعضو درجات په درجو کې ورته کړی دی بالمال والجاه ورته کړی پتا څه کې بعضی په بعضو باندې په مال سره په مرتبه سره جلالې نکړي دي یعنی اخالف بین احوالکم ستاسو په احوالو کې مخالفت خلاف پیدا کړی دی ټول یو شانی دا ولی لیبلوکم فی ما آتاکم لیبلو شکرکو لیبلو جا اللہ امتحان والی شکرکو دا شکر دستاسو فی ما آتاکم فی ما رزقکم پا آنگا سکے جا اللہ پاک تاسو لدر کردی دی چا تاسو دا اللہ پاک دا دی نعمتون شکر ادا کوئے و کننا ادا کوئے چالے مان لیر ورکڑی دی چالے عزت دیر ورکڑی دی نو شکر پہ ادا کوئے و کننا ان ربک یق صرف د عزت زندگی چې الله درکړی دی چې کوم نه تځي خلق دی عزت کې کوم نه تځي خلق درته لا سوچ دی سو در پسې پیش شا خبرې نه کوي صرف د یو د عزت زندگی څومره لوی دولت څومره لوی نعمت هغه د عزت زندگی و چې چرته ورځې په خلکو باندې بوج کېږي چې کوم ځای کې ورځې تیر شوې لانې چې خلق در پسې خبرې شروع کړي دا داسې دی دا داسې دی دا داسې ګندګیر دی نو ګوره د عزت زندگی چې الله مونږ تاسو لپاره کړې ده په دې د الله لاک لاک شکر ادا کول پکار ان ربک یقینا رب دستا سریع العقاب جل عذاب والده د چا د پار لمن عصواه د هغه کس د پاره چې چا د الله نه فرمانی کړې وي و انه د الله پاک لغفور رحیم خامخا په هم کې د رحم کوم کې دی لمن اطاعه د هغه چا د پاره چې څوک د الله پاک د کوم دی تابعداری کوي.